علاقو باندې اکثر داسې کېږي دا زنانه د خپلو ماشومانو ته وایي یاره تاسو دا چیلې ګډې بیزې وشړئ خو خیال ورته کوئ په پردو جوارو ورنشي نو د هغوی خو ورته بیا خیال نه زه به خپله د دیرم خیر دی نو ټنشن د هغوی ورته بیا خیال نه نو هغه زنانه ورته د کور نه اواز کوي یا ماشومانو ته وایي دا مرګري فرمایش کوي د ټکر आवाज وکنو هغه باندې بلګه ټرای وکړو وې زړه مې د شګو سرته نور دې نو او د بلتان باران نبینا او اخر بپړ مخیر را پریوزمه یا د جانان غم زد روغلی ونه کړم کابل ته مه وایه چې یا د خاورو لاندې دې پراته ښایسته مخونه او چې اول مرګ وی او بیا ژوندون وی که نه او چې رامعلوم وی د پردو خپلو نیتونه او کډې به چېرته ګرځوینه د باران شپه دی په بیابان شپه د مسافرو دې پسې بل یو ډایلاګ دی وی काजल मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहता हूँ मैं तुमसे नफरत करता हूँ मैं किसी और से शादी करूंगी नहीं राजा ऐसा मत बोल राजा ऐसा मत बोल मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ I love you राजा I love you कलम से आवाज दीजिए हो दलोयो قدرتونو ربا یو تمنا دا اورېدی شي کنه ستا د سکڼي ما خام نه لوګې د چا د زړه لوګې لیدی شي کنه دا عظیم خان دی دیر والا هغه وایي چې اسکول ته لاړلې لاړه پهلکانو یې زړه ولګاوله اسکوله څومره بختورې چې څه ښایسته دي هغه تا ګیر کړي دي وړې ماجرې لاس مه وهه ور بل باندې لاړه نشي مړه شي لا جنګ دی په کابل باندې بل یو ډایلاګ دی د پښتو وای دلربا ته د سپی سره بلکل سپی ښکارې سپی لالا هم ستاسو خور یم بل څوک نه یم هم ستاسو خور یم بس دلربا چې د نن نه بعد ما ته رارانوه او کومه جنۍ چې د خپل خاندان نه بغاوت وکړي که نه هغه د مرګ قابله شي د مرګ نو مې وجنې که نه لالا مې وجنې که نه زه د مو پرېښي یم مې وجنې که نه مې وجنې که نه کفایت شاه وایي چې او سندانې و څومره ښکلی وخت و زه چې به تاسو کره شپوله درتلم هغه د پټ پټونې لوبې ټوکې ستاسو کالې له باکې سوله درتلم او زر څنګه وایي چې وای خلک فتګو باندې ولې سره نه که نه راشه ماما زوی د لیونه راشه ماما زوی د لیونه واحد ګل یو زوړ سنگر دی قصې مې به کولې هغه وایي چې هو یو قصه درته کوم د ګل فرنګه
او چې د لرې شي د خوږ زړګي نه زنګه یا د اکبر په زمانه کې زما لالا او سراسر دې خبره وماله والا. او بل یو ډایلاګ مې مخې ته راغی د جدا رانه جانان د ډرامه ده، نو په هغې کې چې جهانګیر کله مړ شي نو نادیه ګل په هغې کې سر پروت وي، نادیه ګلو ته بیا چغې وایي نو هغو ته په دې انداز وایي وایي ښایسته ښایسته سترګې وغړوه ښایسته ښایسته ښایسته. مرګري د خالد یاسمین د خندا فرمایش کوي، خو کوشش به وکړم. وای که د غم په ما انبار شي پروا نشته، که د غم په ما انبار شي پروا نشته، د ګلونو لاندې څانګې نه ماتېږي. دوی زمونږ د چینل یو ویډیو وه، جانانې م را سره پکې د سکول ویډیو ده، نو هغوی بار بار وایي چې یاره ته هغه فاټ پکې وکړه. نو هغه چې مونږ څنګه لکه شپږ میاشتې پس سکولونه کولی وشي نو مونږ به پکې سکول ته راشو، چې سکول ته راشو نو بیا رانه سکول خطا شوي او وایي زمونږ سکول دا یو دی که نه هلکه شپږ میاشتې پس سکول ته رالو غوږ شی که نه ولې زموږ دا سکول دی که نه نو ولې دا دی که نه دا خو پردی کور دی، دا سکول نه دی داسې غټ ورېدلو. ولې زموږ د سکول ورکې غټ او زمونږ د سکول مخې ته خو جوار نه و، داسې غټ غټ جوار ولاړ دي پکې. ولې دا خو شپږ میاشتې و، شپږو میاشتو کې د خلکو غټ غټ بچي کېږي او ته وایې چې جوار نه. اخري به یو دغه وګو مړي ته چې کله دا زنانه جاړي نو په دې انداز باندې ورته جاړي، یوه نیمه بیخي پکې ځان د کټون نه راغورځوي نو هغه بیا داسې کوي وایي یا خدایه یا خدایه یا خدایه